ورباد نکړم د بادشاہ په بادشاہي ژوندونه ډېر می خوشيږي په ولاد ملنګي ژوندونه ورباد نکړم د بادشاہ په بادشاہي ژوندونه ډېر می خوشيږي په ولاد ملنګي ژوندونه دیر می خوشیگی کو اللہ دم لنگی جندنا ور با دین اکڑم دبا چاپ با چاہی جندنا دیر می خوشیگی کو اللہ دم لنگی جندنا دیر می خوشیگی کو اللہ دم لنگی جندنا سکون تا کی آرام می دزڑ کی لدلائی تا کی سکون تا کی آرام می دزڑ کی لدلائی لتا نظار شم ہزار وار د غریب جوندنا دیر می خوشی گی تو اللہ دم لنگی جوندنا ور با دین کړم د بادشاہ په بادشاہي ژوندونه ډېر می خوشيږي په ولاد ملنګي ژوندونه ډېر می خوشيږي په ولاد ملنګي ژوندونه تارا معلوم کړ خپل پردي ټکی پټ کې ګورا چاپ بچا ہے زندنا دیر می خوشیگی تو ولاد ملنگی زندنا ور با دین اکڑم دبا چاپ بچا ہے زندنا دیر می خوشیگی تو ولاد ملنگی زندنا دیر می کړم د بادشاہ په بادشاہي ژوندونه ډېر می خوشيږي په ولاد ملنګي ژوندونه ډېر می خوشيږي په ولاد ملنګي ژوندونه تا کې سکون تا کې آرام می دزړګي لیدلای تا کې بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ګرانو خوږو دوستانو نن ناغلم د عبدل بابا په سیمه کې چې دلته هغه کورنۍ ټولې چاغه کډوالی شوي او بې ځای شوي کورنۍ دي په دې کورنۍ کې زیاتې کورنۍ هغه دي چې هغه زموږ اتمام بچیان زموږ کونډې خویندې او یا زموږ غریب وروڼه دلته پراته دي نن د دغه کورنۍ یو شپاړس ماشومانو سره د فرانس نه د غریبو لاسنیوي په نوم یو ټولنه چې هغه دو سره کومک کړی دی او دوی بچیانو دپاره بوټان اخیستي وو وا یخه ده زمه ده زمه دی الله دې خوشحاله او کامیابه لري هیوادوالو زموږ په ملک کې د تېرو جنګ جګړو د امله زموږ زیاتې کورنۍ بې ځای شوي زموږ زیاتې خویندې کونډې دي زموږ زیات بچیان یتیمان دي راځئ د دوی په باره کې موږ سره کومک وکړئ انشاءالله چې الله جل جلاله به ستاسو کومک کوي او ستاسو امانتونه ستاسو کومکونه موږ نیخ په نیغه هغه کورنۍ ته رسوو چې هغه په حقیقت سره مستحقه غریبه او زموږ یتیم بچیان وي دا بوټان لګلي الله دې قبول کړي دا بوټان لګلي الله دې کامیاب او ودان لري د غریبو ماشومانو سره چا کومک کړی الله دې خوشحال او آباد لري موږ سره دغه خلکو کومک کړی او دغه څه بوټان چې راغلي دي ماشومانو ته ورسېد ډېر زیات ماشومان پاتې دي دلته دا ټولې غریبي کورنۍ دي مونږه دغه خلکو نه غواړو چې ماته وګوره دغه پاتې ماشومان چې کم دي چې د دوی سره یا بوټان یا د چپړو کومک وشي ځکه چې دا خلک ډېر زیات غریب دي او مستحق دي الله د ورسره کومک وکړي چا چې د خلکو سره کومک وکړي الله دې خوشاله او آباد لري کوم بچیانو چې زمونږه
هغه ورون ته دعاګانې غوښتي، هغه د الله په خپل دربار کې قبول او منظور وګرځي. موږ بامین په هیوادوالو زمونږ مشرانو یا دلته نور موږ سره د کلي خلک ولاړ دي، د غریبو یتیمو ماشومانو په باره کې غوښتنه وکړه چې هوا یخه ده، زه میرې موږ د با احساسو مسلمانو ورونه وی غواړو چې د دغې بچیانو سره که د چپړ وي که د بوټانو وي که د جامپر وي د اوس مطابق کومک دې وکړي. انشاءالله چې الله جل جلاله به ستاسو کومک کوي او زمونږ ویډیوګانې سره ثواب په خاطر شیر کړي. انشاءالله چې الله به اجرونه درکوي. لتا نظر شم هزار وار د غریب ژوندنا دل می خوشیږي تو الله د ملنګ ژوندنا ور باد نکړم د بادشاہ په باسا ژوند د دې د سټ وی بلا سړونه یې کټلی